د کوروالی نمخ کې دغه میرمنې دغه څو ځایونه مساج کړي او بیا د کوروالی خوند وګورئ. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې هم پرتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان واخئ. مننه. د کوروالی یا سیکس کول نه مخکې که چېرته د میرمنې دغه څو ځایونه مساج شي نو څه به پېښ شي. که غواړئ چې زبردست او ښه کوروالی وکړئ نو د ویډیو تر پای راسره اوسئ تر څو په مطلب ښه ځان پوه کړئ. د کوروالی له مخکې د میرمنې دغه څو ځایونه مساج کړئ. لومړی، کله چې تاسو کوروالی کوئ د میرمنې لاسونه تر ډیر وخت پورې په تیلو سره مساج کړئ، یعنې د څنګل نه نیولې تر پنجې پورې. کولی شئ تاسو د 5 منټه لپاره هره دسته یا هر لاس تاسو د 5 منټه لپاره مساج کړئ. د وروسته کولی شئ تاسو د میرمنې پښې یا پنجې مساج کړئ، د غوږونو څخه نیولې یعنې د زنګون څخه نیولې تر پښې پورې، او بیا د هغه نه وروسته تاسو کولی شئ دوه پښې هم مساج کړئ. د میرمنې مساج کولو سره د میرمنې په بدن کې داسې یو انرژي راپسېره کېږي چې هر ځل کوروالی کولی شئ تاسو د میرمنې سره په مساج وکړئ. یعنې که تاسو وغواړئ چې ښه بهترین کوروالی وکړئ نو میرمنې ته د 10 دقیقې مخکې مساج ورکړئ، د میرمنې ټول بدن مساج کړئ. درم، که غواړئ چې تاسو ښه کوروالی وکړئ تاسو کولی شئ د میرمنې ورون یاران مساج کړئ. د میرمنې ورون یاران مساج کولو سره د میرمنې شهوت راځيږي او د ستاسو د لاس څخه خوند اخلي. په دې سره کولی شئ میرمنې ته زر انزال هم ورکړئ. څلورم، کولی شئ د میرمنې سینې د 10 دقیقو لپاره په تیلو سره مساج کړئ. دغه مساج کولی شئ ستاسو شهوت هم راپورته کړي او د میرمنې شهوت هم راپورته کړي. په دې سره کولی شئ د میرمنې انزال موده ډیره راکمه کړئ. کوم میرمنې چې زر نه انزال کیږي او وخت یې ډیر زیات وي د انزال، کولی شئ د میرمنې دغه دوه ځایونه تر ټولو زیات مساج کړئ. لومړی هغه چې تاسو ته ما مخکې وویلې، یعنې د هغې سینې، او دوهم ورون دی. د دغو دوه ځایونو څخه میرمنه ډیره زر انزال اخلي او ډیره زر شهوت ته راځي او ګرمیږي. کولی شئ دغه طریقه د کوروالي څخه مخکې وکړئ او په خوند یې وروسته 20 منټه بعد پوه شئ. نو هیله کوم ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.